دغه سیستم چې کم دینو هغه پاتې شي. خبر خان خبرې ترې بکو مونږ ته مایک بند شو خبرې ترې بکو. محمد زیون ناجلی صدر فیض محمد نږدې ورسره پاتې شوی دی، بلکې بابای صحافت حاجی ګلکرم خان او مبلز دورانی صاحب دلته سٹارټ اغستو په دې ځله کې د صحافت او بل د شبقدر نه چې کم دی د شاجی صاحب والد صاحب. نو هغه نن هغه زمونږ اخیرنه چې کما سترګوا هغه پټ شول. سبا وای بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني له فنور او وقیده چې نن چاده یو ډېر عظیم شخصیت ادیب محقق افسانه نگار لیکوال نه محروم شو او مبلز دورانی یو بابو د ادب د پښتو ژبه کو دی کده انګریزي ژبه دی کده اردو دی نغه سره یو کمالات وغه چې هغه په هر الفاظ په هر ژبه کې بغلی کول کو بعد وبز سره کې نستمه پر ان ریفو سره هغه ډېر برګي اخیری وخت پورې وابستونو انګلیش په لګو ما وته کاکا دا ټکی دا چې کنه پارم صحافت مې زده کړې ته زموږ صحافت نصیب نه کیږي. ما واقعي دا بالکل ستاسو دغه چې کوم تجربه دغه ته مونږ نه رسو نو واقعي دا هغه چې کوم خدمات د چا دې لپاره د قلم په ذریعہ کړی دي د شعر په میدان کې چې هغه سونه خدمات کړی د مختلف چې تنظیمونو ادبی تنظیمونو سرپرست پاتې شوی دی وډونه اغشتي وی دی زموږ والد صاحب حاجی ګلکرم خان مرحوم سره دی په 68 کې پاک قافله کې روان شوی دی او محمد زیون ابجالس چې کوم پاینیرز دی پاینیرز کې دغه شمار کیږي دا به تاسو مې چې کوم بانی تنظیم د صوبې په سطح د زموږ خیبر پښتونخوا انجمنه نامنګاران خیبر پښتونخوا جوړ شو نو دا غي عہدیدار پاتې شو زموږ والد صاحب صدر او دی بور سره نائب صدر او دا چې کوم ګورو هغه په هر میدان کې دغه د پښتو کتابونه چې کوم لیکلي دي هغه چې کوم افسانی لیکلي دي نو هغه باندې ډېر خلک اوسم نه پويږي هغه چې کوم جوړه شاعري کړې و او ډېر ګلوکارانو دغه شاعري په د غزلو په ذریعہ باندې خلکو ته رسولي ده. مرز دورانی چې کوم کتابونه دي د سروغه یا د سیند غاړې یو کتاب هغه د پښتو په کورس کې شامل دي او دا دغه نه دا د چادي د پروري د عزت مقام دي چې هغه نن خلک ویږي مبلز دورانی نو خلک دا د 400 دي نو کومګه ډیر زیات سهار نواله مها پر دغه په شخصیت باندې دغه په ادب باندې دغه په صحافت باندې خبري کو نو هغه روز به ختم شي دغه د خدمات چي دي یا دغه سونه ستړي کړی دي او به ختم نشي او نن اولی در خلکو چې هغه کومه طریقې سره جنازه شو او به هم مثال عمر کې هغه وفات شو بلکې دینه مخکې چې وځو ول هسپتال ته لاړم نو ډیر ښه انداز کې ماتي ماده بابو جان له محبت نه مونږ به سره کېناستو خودشته نو مونږ ما او دوی مبلس مونږ مینن چوس کول سموسه لزه پیسې در کوم یو ډیر خو انسان او موږ سره به خپل محبت او بلکې هغه چې کوم محمد زین نو جنرال سټور کا مرګر یو سره خپل محبت او موږ به هغه سره یو ډیر محبت کو بلکې موږ په ټور دلو او موږ سره په ټور باندې ته چره زست ما بچی تاسو زدا د پر زما چې زست تاسو ول د حفاظت کوم چوک د تسونی وي زما ربیا بچ موږ کوم تاریخي مقامات ته لاړو هغه باندې موږ له لیکچر راک چې دا دی دا هیستوري برته موږ دا دی نو زه د لفانو شکریا د کوم چنن په دې اهم موقع باندې راغلی دی هغه د مبلز دورانی په شخصي شخصي آداب باندې او دغه کوم خدمات دي هغه باندې خلکو سره خبره ترې کی نو زه مبلز دورانی دغه په خدماتو باندې د پښتو ژبې لپاره د انګریزي ژبې لپاره د اردو لپاره په اسلامي پونټ اوف ویو باندې سونه د محمد امیر صاحب په شخصیت باندې لیکل کړی دي حاجی ستورنځ په شخصیت کوم لیکل کړی دي نور داسې هم شخصیت دي هغه چې کوم لیکل کړی دي نو اوس هم دا تاریخ په ورق کې موجود دي نو زه غواړم دغه په خدمت باندې هر جې تاسو پیښ حاجی صاحب تاسو ورسره مې دې پاتې شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. الخان رو ډېر شکریا چې تاسو د مخلص کاکا د مرګ په ورځ باندې د ناصر دغه تدفین چې کوم کیږي تاسو راغلي موږ تاسو استاد ټیم ډېر شکریا ادا کوم. زه ټول خبرې خو تاسو وکړې خو زه دا خبره کوم چې څنګه فیض محمد مو چې ګلکرم بابا فضل احد بادشاہ صاحب مفلس دورانی صاحب الله دی وبخي دا د صحافت د دنیا یو زلنده ستوري او کله چې ما اف اس سی وکړه او ما بیا کوم ټریډ پالیټکس شروع کړل او دغه وخت نه زه بیا دې سره لګیا وم او مطلب دا منډې تړې او دا صحافتي دغه بیا دې سره سٹارټ کړ دې زمونږ ځکه دوه ویم چې در اصل هغه زمونږ استاد نو غلط وبني اغه مونږ ته مطلب مونږ کنن سو پیجن یا زمونږ مطلب دوسلور محفلونو کې هغه کې زمو پہچان دي نو دې کې غټ کنټریبیوشن دا غوي دي الله دې غيو بخي څنګه چې دی وې په پښتو ادب کې په تاریخ کې په دا کم چې کم دی سروز رغا خدا دغه کتاب ذکر وکړه
نو په هر اړخ باندې جون په هر اړخ باندې داوی نظر او پاغه کې خپل خدمات پیش کړی موږ غی ته خراج تحسین پیش کو او ان شاء الله څنګه چې محمد یونین او جرنالست مطلب دا غی پدې کې یو کردار ادا کړو دا ان شاء الله دا ترکیب پر دا تسلسل رواني دا غی یاد به زموږ پسې طارق قریشی سیب تاسو سره خبرې پدې کوم چې یو ځای ډیر ناس وي او لیکل وجه کم دي تاسو کول او اکثر به دا چیرمن سه پسر موږ ته خبرې کولې غو سیرا چو ګرانو کتون کو بیا راځو خبرې ترې کو سیرا چو دلته کې محمد یونین اب جنرل طرف نه باقاعده دی وخت کې باغې باندې سیرا چو لیکيږي او دغه غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين صدق الله دعاء ورطوك إله العالمين رسول التلاوة الشذي أجر وصواب ورطو رسول الله يا الله تورس الرحم وذكرم معملوك يا الله دا عفيت وسهولت معمل ورسلو فرمائي یا الله په دې سوال جواب کې کامیاب کې الله دا قبر جنت باغچو نه باغچو ورسول کې الہ العالمین ډیر ښه انسان یو یا الله د مونږو د سود تلاوت ډیر پابند دا قوم ته ډیر خوشاله او د ملګری یا الله ته ناراضی شي یا الله تو صدر رحم کرم معاملو فرمای الہ العالمین دې په برکت باندې ټول مجمع مغفرت هم نصیب ورسول کې یا الله زموږ ټول ناراضی شي موږ ټول تم په دین باندې استقامت را رسیب کې اخر خاتمه زموږ ټول به ایمان کې د نبی علیہ الصلات والسلام په طریقو روان کې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و صحابه اړې رضیات مننه اګرانو کتونکو دغه او د مفلس دورانی صاحب اخیرنه دعا چې دغه دنیا نه لاړ او بابا جی صاحب لیکل او طارق قریشی صاحب تاسو راشه دیم لیک سوري تشیراز دغه شنو خبرې به وکړو ا ګرانو کتونکو
دغه عظیم شخصیت چې نه ماته چې کوم خفګان دی هغه دا چې د یو کال نه لګیا وم چې دراني صاحب سره به زه انټرویو کوم، ماته به دغه یو خفګان دی. او بله ورځ چې ما یو څو هفته مخکې زه راغلی وم دوکان ته، نو ما تپوس وکړو نو چیرمین صاحب او طارق جان چې کوم دی نو تپوس له تللي دي هسپتال ته. خو طارق جان سره به ډېر نږدې پاتې وو، زموږ د ټولو نه نږدې ده سره پاتې وو، ځکه چې او بیا بیا د چیرمین صاحب په سر به اکثر چې کوم دی نو غصه به هم شو په دوکان کې به غصه شو او لا بړو نه به بس ولک موږ بس سړی خفه شو نه بیا چې لکه بیا پی پیږي نه به پسې بیا ماښام ماښام کور ته لاړه رضا به که او بیا به چې کوم دی راله. طارق جان تا سره ډېر یادونه دي. بالکل جی بالکل، څنګه چې دی ملګرو فیض محمد صاحب حاجی صدیق الله صاحب تاسو کومې خبرې تېرې وکړې د هغې باره کې، د هغه د جون د هغه د لیک د هغه د مختلف پهلو باندې خبرې وکړې، نو زه دا یم چې لکه دا شاعران او ادیبان دوی داسې ګڼي دي چې دا ډېر سنجیده به وي او بس سټری غونتې به ناست دي، خو چې موږ سره به کېناستلو لکه داسې به لکه د دوستانو ماحول و ښه ګپې شاتې ښه دغه، نو مونږ دغه چې رایاد شو نو خدای شته چې ډېر ورپسې خفم شو. بل څنګه چې تاسو وې دا امام صاحب وي ډېر تهجد گزار او ډېر نیک او پارسا سړی و، بل د هغه ډېر خدمات دي لکه ایر فورس کې پاتې شو هغه کیسې کتارې به موږ ته کولې کله 71 دا وارو دی بنگله دېش ته ملته دي تللي وو هلته دغه کړو دغه کیسې به کول راته لیک پړل زمونږ هم داسې شوق و دغه که نه نو هغه تاریخي خبرې به ورسره ډېر تاریخ ورسره جي شاعر شاعري او داسې خو هغې په لیک کې چونکې نه دی راوستې خو د هغه د لیک نه پته لګي مختلف ادوارو کې چې ځکه چې 1932 د هغې پیدایش و د هغې نه راواله د پاکستان د هغې د تر مخه جوړ هغه ښه ځوانۍ کې جوبن کې چې پاکستان دا تحریک شروع شو او بل د دې دا کورنۍ چې ونو دا د باچا خان د خدای خدمتګار خاندان و هغې سره اخري و حده پورې هغې سره وابسته و بلکې اوس هم ټول د هغې کوم د نوي کول چې دی یا د هغې رشته دار چې دي ټول هم د باچا خان د تحریک سره وابسته دي، نو دغه تاریخ ورسره ډېر زیات تاریخ ورسره او هغه حقیقي تاریخ و هغه به بیانو مونږ ته. باقي مونږ به اکثر تنګو را تنګو چېړو را چېړو به هم که نه هغه څه د هغه دوه درو کتابونو ترجمه هم کړې وه، یو د جرمني او دغو د انګلیش او یو بل د انګلیش و چین هم ښه ده چین د ما ډېرې ژبې یادې کړې چې هغه ډېر زیات نو هغې کتابونو افسانې د افسانو د ناولو د هغې دغه به کوله ترجمه به هم کوله او د پښتو هغه الفاظ چې به ورکم ورکړله هغه ټیم کې ما ته ډېر کنفیوژن شو چې الف خان دا شعر ته وی او په دوکان کې ما ته چې کوم دی نو چې دا مفلس صاحب شعر دی نو زه حیران شوم که نه ښه مونږ ته خو د مخکې نه پته وم زه خو ناس پاسو که نه شپږ کاله دا شعر وی چې ما یې د چا دی نو خلک ما پسې چې کوم زه څه شاعر خو نه یم. بالکل، او بل ډېر خوږ سړی و ډېر مینه ناک سړی و، الله دې مغفرت نصیب کړي، الله دې په جنتونو کړي. او خبرې کوو پیر صاحب، پیر صاحب ته خو سره ډېر نږدې پاتې شوی. جی بالکل، دې ټیم کې ګرانو کتونکو په قبر باندې هغه زوی هغه خلک هغه زیری کوي او بالکل جړه په کار ده یو ستر شخصیت نه بلکې 400 مخرومه شو بیا دغه کور باندې څومره لوی سایه و. بالکل الف خان صاحب مفلس کاکا څنګه چې دی مرګرو وي که نه دوی ټولې خبرې وکړې زه به تاسو اسم نه کول بل ماښام نه ماسخوتنه پورې به دو جومات کې تلاوت کوو. باقي وي چې دو جومات سره د مدرسې سره څه کړي دي په پټه وي دو چې څونه سخاوت او دغه کړي دي که نه نو دا نن په مرګ نه پس دغه ښکاره شوه. بل مفلس کاکا چې ونو د انګریزۍ د اردو د پښتو تاسو خو موږ به ناست وو که موږ ته به د انګریزۍ اخبار دپاره سره لل خو ده به لیکلو موږ خو به تیاره پاڼه اخېسته انګریزۍ کښې خو به ده لیکل پښتو کښې به هم ده لیکل په اردو لږ ډېر ملګري پېدل نو زمونږ استاذ ټول استاذ مو بلکې د نیکه په ځای مو د پلار هم نشو ویلې د نیکه په ځای مو او که ستا خیال الف خان وي نو موږ تلي وو دغه ته لاهور ته ټور له څو ځله موږ سره تللي وو. حاجي وحیدالله مرحوم زمونږ ملګري صحافي وو هغه هم وفات شوی نو هغه سره به اکثر روان هم شو ګپې شپې کوو موږ به روان کړو بابو جان به ورته وي یاره دغه دی پلیس کاکا څنګه چل دی خپلو کښې. بالکل ګرانو کتونکو یو خو پریکټیکلي صحافي وو هر وخت به ترخ کښې به اخبار نیولو او بالپین به ورسره نو مونږ به کتل مشر رور په خیس باندې دلته رور ولاړ دی کشر دی مشر دی کشر یې دی تاسو ته کشر یې د رور سره جون سنگ او د سیم سب وای نن د خپل رور باندې تاسو وای دغه په باره کې دغه شخصیت باره کې تاسو قابل سره رو برونه خموز گزارو سخیو زغات اری او شی ورکو د مسلمانانو په لار باندې خپیو او خو شاعر هم خو تعلیم مې کوم یو کې ډېر سره د درې کتاب مې کړي یو کتاب یې په یونیورسټۍ کې مې دې ته پته ده د
هر وخت په لیکلو کې لګي او کور له خو به کم وخت ورکو ماله ما سمه کې ما ماله پسند مدل کوم چې سبق ویل دا ډېر دی هغه خو لیکل کو هغه یو سیلاب یو سمندر وو ځواني ستاسو مخ کې تیر شوی دا ستاسو تاریخي واقعیت ستاسو یاد دی داسې انسان د مرد نه پس پہ باس شي صفت کوي منی نو د پاکستان د جوړېدو نه مخکې په 1932 کې دغه پیدایش بیا هغه جیلونه خوړلې دي خدای خدمتګارو کې هغه سره پیرست دغه اتمنزون سبق ویلو د شروع نه سټارټ نه او هغه یو شمیر کتابونه افسانې کالم نگاری او د انګریزي ژبې اخبار له د شروع نه چې هغه پرنټیر پوس او میدان او دغه شانت اخبارون له کار کو خو څنګه چې ذکر کو نو موږ به د ګلکرم جی صاحب ذکر کو بیا د هغې نه پس به موږ چې ذکر کو نو مفلس درانی صاحب موږ سره وو نو بس موږ دغه خو نن موږ نه مپلس دورانی صاحب هم لاړه دی دنیا نه دی دنیا نه تک دی حق لار ده او په زرګو خلکو دغه په جنازه کې شرکت وکړو د 92 کالو په عمر کې نن مپلس دورانی صاحب